تم مجر گمار تا بیا ورلا جے بز تو تا ویلے درس یا تو ویلے دا وردی او گستی دو یا تو چ کیم قانون ویلا دا یا د کیم قانون تم محافظ یہ قانون تو سارا دا او فیصلہ و مت بل سڑائی کے سٹریٹ فارورڈ دا خبر اوشی چ ریاست فیل ش د ریاست ادارے فیل ش لے اس ریاست ویرا گید جر گمارو نتا او دغه پندونه ولاتا او دغه سالسونه تا ریاست ورغای پلوشه او د ریاستی چکیم ادارې دی هغه بالکل بداش فیل شل د خلک سره تعاون نشي کوي د ډي اي جي په درخواست باندې چې چار نه دو شوې به باندې شبه خو میش اي جي پی صاحب ته درخواست کوي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمنه دا یو بوډا ماما مو په لاروغلا دا او اې د یو داسې شارټ کټ موته داستان یې تیر ک او اس والله عالم چې هغه شوه سمره حقیقت وي او سمره پشه حقیقت نه وي خو به هر حال میش ته خو چې سیک روشي به میش وی چې خو دغه سړی اواز چې د کم از کم اواز هو کمه بل تر رسول د میش یو قسم ذمہ داری غونډې وي او مقصد مې دا ده چې زه خالي د اواز کنوي کوم چې کی مې خلک ته اواز نه دراسي چېغه ته ورسېږي شاه جی صاحب مو ته مختصر خبره وکړه چې څرنګه شوي دي څرنګه روغلی زه داسې روغلی یم چې په ما باندې وندیار راپورټ کړه او مخشه یې ویشته وم څه ته نظام یې سره روغلی وه په هغه باندې دې راپورټر باندې وکړو بیې میش تڼې ته وغوښتلې بادشاهلې تڼې ته بیې په بادشاهلې تڼې سه وویل چې داسې وکړې چې تاسې شوینه راوړې دواړې پارې کېن چې زه تاسې د هغه د کا پیسله وکړم بے میرا اشوینا اتروڑو پیسے میں اگوئے بچے نقد نقد پیسے روڑی ہے پنجیس پنجیس ذرا روپی ہے بے میش پیسے اتروڑ لے بے میں ویر کر لے پا بس یحیل تناش ہے دیئے ڈیڈے اتروڑ لے مو دے بل سڑینا کردہ اتروڑ لے مو پیسے اتروڑ لے ایسا سڑائی موتا یہی چھے مثال تدا سے اوکا چھے تیوے بے موتا کرپ سے رکاوے بے مو مثال نوازی دو آگا دیئے مو بندے راپورٹ آؤ کو زی جیل تا ولاړلو سالیس په مو په جیل شو کړل دیغه نه بعد چې دروغلو مو ته وې چې مو ته خپل پیسې روکیه دی ویل چې دا ته دو چې میشته د پیسې نه دی روکړي و ا دې هغه دوام پرې کاندیدې چې وې هغه دې دې ور کړې وې دې دې خپل ته واپس کړل مو ته یا پیسې واپس نه کړل مو ته نه روکای نه تو چې کله پیسې ور کولې سلیک پړ مې نو سره کړه نہ مو دی ویل چې دا شوینه پیسې دی نہ دی ستا ول چې میشو بل سال استا نسی کا میشو پیسې لا تا نہ وې چې بل سال استا دی تان سی و دشوینه وې دی میش څنګه ای به دی بیا دا ته وا چې زخه په مو چې راپورټ کو به خود لوړ نه جیل تا با کی سیار شای پوتش له دوه فایری نه په مو کټ کړی دی پابند دې جیل تا لوړ نه جیل نه چرول نه به بیا دی ته وې چې صاحب پیسې روکیه به دی ویل چې نه پیسې دې میش تا نه دی روکړي او تاسو ول پیسہ په زوی پوته دو هغه ار شای په دی پوته شل دا ته دو چې مو دې نه هغه پیسې غوستلې ادمه نه لینا وې وې چې مو ته دې پیسې رونه دي او پیسې هغه پلیس ول تڼې شچ پلیس ول تڼې ول چې دوا کا هغه دې دوا کا سون دي هغه دې مانی نه دا مهرباني وکي مول کا درخواست په ور کړه دا شاده درخواست چې د ټول لیکل دا ډي اي جی صاحب ته درخواست لیکل دا ټیک شو بیا اخت ایره او تا اور لجلای بیا بیا ایره سکر وای ڈی ایس پی صاحب درخواست مو تاولی که به دی تاون اولا ڈی ایس پی تاولا جلن به ایغر تا دیار گستل و میجیار گستلی به یاده که بیا پا جماعت شه بیانر ناو او خستر ناوی لی که پا جماعت شه مکشلا اور سراو کو ایغا نباد بیا ڈی ایس پی صاحب باس یحل تنه تا رولا جلن چه تلوٹ سا پسا لیر بجه تو دے سیچو سارا ہوئی نا بے گانا بعد سیچو ہوئے موتا چھ تو تا میش لشکی لشکی پیسے دیر کا ہی وہ تت چھ دا کم درخواست کڑا دا دا غڑان کا موتا ویلے چھ موتا چھ رس پیسے آدھے مارو کیے اسے کاغادار سارا ہو لکیے چھ دسا بہت تر سب اپسا ماری دیاں گوڑیاں دا غیورا رے وشتا ہیں دا اپسا میں بے ہی چار نکائی زار وقت تو سے تر لائی نسا موتا دا سے ٹیم شایئے چھ دیکھ ٹیم تا دے ترسان وہ تو سے مثال چھ سے پیسے ہی آرو کا ہی ہے او دیئے موتا ایس طریقہ لیا جوڑا ندو وہ نہ روکائی شاہ جی صاحب اس میں دا سویل چھتا پا تین تاریخ مندے پا تین مارچ 2022 مندے دا درخواست ہوئے رکڑا دا گنا ڈی ای جی صاحب تا اگنا بعد لکتو تا یوارے پیا ندو ملاو شوئی موتا تا شایا ندی ملاو وزر سے ریز تراپ منڈے وائیں اوبلتا مثال دا دے چینچی والدار سارا لکا پیندر سپیٹ درہ ری پیے پا مو بندے دخ چینچی والوہ اس تلے
زکا چې زب پښت لای نشم مجبوری مې دو او دادا مهرباني وکړه چې مو ته دا مثال دا خپل شای روکو پستړیای مې دانا نه را زد خشتا ته تاسو ولتا زری تر غلای چې مثال کچا دا مو کی سار ودلی نه یا او بل دا وڑا بل بچا مې دور سرا دا مې سرا روستی دی میری مړا دو لکه دا خدای ته اور پوته دی مو ته دغه نه دالس کی تار سویرا وکړو دا خپل شای دا مو ته خپل ملاو شي نه را مو دی سرا ایس قسم تا یغنستا ان مې بریت پونا اور سرا شریک تی نه مې ایس چې مو ته خپل شای ملاو شي ډیر ډیر مهرباني قدرمنه دغه د مامک خبره توسه اور ودلې مختصر چې کیما هیستری دغه د بیان کړلا په داسې ژزې یو خبره ته ډېر زیات حیران شلم یو واخ پهلا موتا یو کاس ویلی وی دغه د پولیس په ډیپارټمنټ شه یو کاس تا میج ملګرا غوند یاده بیر موتا ویلی وی چې د پولیس ډیپارټمنټ ته یو داسې یو پروګرام په چار دا چې دغه د بانی شه چې کیما دا چرګې مار دی او دغه پندوړې مو خستلې ول دی او دغه خلک نه چې لکینه پیسې وای او پیسې نه کېږي د هغه خلاف پولیس ته یو داسې ویډیو په چار دو چې پاشې شواهد یاوي او پاشې ټوس ثبوتینه وي چې د دغه چرګې مارونه خلاف پولیس اکشن اخلي نو به هر حال ز اس په دمو کا باندې هریون په داشلم چې هغه کیمه کاسونه موته چرګې مارونه خلاف زی بڑکاو کاول اغه کا سونه دتا جرګې مارنی ولې دی چې یار داغه پیسې لاوي د بیمش په دغه کا سونه کوي نو زو یې چې کبه ته مو جرګې مارته بیا ورلا جې به زتو ته ویلې درسو یا تو ویلې دغه وردی او غستې دو یا تو چې کیم قانون ویلا دا یا د کیم قانون ته محافظ یې قانون تو سره دا او پیسې لاوي مو ته بل سړای کوي دا خو یو ډېر عجیبا یا خو دا سه ویل شي سټریټ فارورډ دا خبره وشي چې ریاست فیل شي د ریاست اداره فیل شلې اس ریاست ویره غي دغه جرګې مارونه تا او دغه پندوړې ولاتا او دغه سالسونه تا ریاست ویره غي پلوس شه او د ریاستي چې کیم ادارې دی هغه بالکل بداش فیل شل د خلک سره تعاون نشي کوي نو زه دغه ته ډیر زیات حیران شلم او بل دوه ما خبره ده چې دا ما مک اس چې په دغه ګوډه په شابند سکیږي او مطلب دا چې دای دغه را سره غي د خپل د قانون چې کیم راکولې دي د اغه تا د فریاد نه بعد دای مو په لا روغه یو د ځې فریاد کوي نو دا غي وډیر د افسوس خبره ده چې میژ مطلب ده د خپل پولیس ډیپارټمنټ خلاف خلک مش ترسي مش کوشش دا غي چې د اغه خلاف خبره مش نو کو خو بیا یا انصاف خبره چې کوي به خامه خصفه خبره کوي نو به هر حال زده یو ریکوست کوم ډی ای جی صاحب نه خصوصا او د ډی ای جی په درخواست باندې چې چار نه دو شوې به باندې شبه خو میش ای جی پی صاحب ته درخواست کوي ظاهره خبره دو نو ای جی پی صاحب ته زده خصوصي درخواست کوم چې د سړی ته د انصاف ملاوي شي تاسو ډیره مهرباني وسلام